السلام علیکم زستا سرور یعقوب خان دا وخت په سوات دډهره کې موجود یم کما چې ډیره تاریخی سیمه ده نو په خپل نه بلاک کې موږ تاسو ته د دډهره سیاحتي مقامات او دلته چې کم تاریخی زګونه دي یعنی سټوپا هم دلته موجود دي او نور هم داسې تاریخی زګونه دي په خپل نه بلاک کې موږ تاسو ته خو نو سي موږ سره جی ګرانو کتونکو څنګه چې موږ ووایو چې دډهره یو تاریخي کلی دی نو دارنګې دلته کې یوه چینه ده چې د ټولې نړۍ نه خلک دلته راځي او مقامي چې کم خلک دی هغه هم دلته راځي په دې مقصد سره چې دلته دا چینه چې ده دا خلک ځان لمبی او مطلب دار دا د خارښ دپاره ښه دي دا اوبا د دې ولس د وینا مطابق نو دلته کې زموږ سره یو مقامي غړی ولاړ دی دنه معلومات کو ستاسو سره به شیر کوو نو اوسې موږ سره جی السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نامه سره جی اشفاق احمد ستاسو موږ ته دا ووایئ چې د ډهرې کلی په باره کې ووایو او د دې چینې په باره کې موږ ته ووایئ چې دا څه حقیقت دی په دې کې جی جی دا خو ډېره تاریخي چینه ده دا خو ډېر وخت نه ډېره مشهوره دی د ګوګړ اوبه چې ورته وایي د ګوګړ نه راوځي ګوګړ څه شی دی لکه داسې دا خو چې مشران وایي چې دا په دې ونو کې کم اجاوله غونته کې ته ګوګړ وایي او د دې یو مرض د پاره د علاج دی کم چې د دانو علاج کم خارښ چې په انسان راځي دا د هغې دپاره ښه دي اوس د خلک راځي دي نو په دې باندې لامبي او بیماري ښه کېږي د ډډهرې کلی په باره کې تاسو څه وایئ چې دا څومره تاریخي کلی دی ډډهره خو کلی نه ډېره پخانه پخانی کلی کم چې د والي صاحب هم دې ته راتلو د ښکار دپاره او بیا دا چینه چې وه دا چینه هم ډېره مشهوره ده راجو دا بله دا د میانو دپاره هم دا کلی ډېره پخانه مشهور دی په میانو په چینه باندې دا کلی مشهور دی پارک پکې اوس جوړ شو اوس هم خلک ډېر زیات پارک ته راځي او کم چې دی چینې په دې خوا کې دا هوټل دی دغه پکې سکول جوړ شوی دی او ډېر ښکلی ځای دی تاسو راغلي تاسو ولیدو خاجی ډېر مهرباني ستاسو سره موږ سره معلومات شیر کول د پاره ګرانو کتونکو څنګه چې موږ واورېدل چې دا چینه چې دا دې ته د ګوګړو اوبه یعنی دا کمې دانی خارق د دې د پاره ډېر مفید دی او دا د سیر او تفریح د پاره هم ډېر ښکلی مقام دی او د دې خلک چې دی ډېر مینهناک او درانه خلک دی جی ډېر مننه وعلیکم السلام ورحمت الله بابا جی تاسو نام سره امام احمد زبیر نوم دی د دې کلی باشنده ما حاجی دا وخت تاسو پارک ته راوتی د سیرو تقریر پر راوتی دي دا موږ د سیرو تقریر پر راوتی او دلته چې کوم نه اځي چکر ته راوتو نو پښته کوم نه لګو خلق وو نو پښته کوم نه زبیر بیا په مخ باندې او یقینا بابا چې زه ډیر زیات خوشاله شوم چې تاسو په شان مشران ما په سیرو تقریر په داسې زګونه کوي د زکا چې دا زمونږ د پاره ډېر اهم دی ځکه چې مونږ په کلی کې یا په کور کې سړی بور کې نو دا د ریفریشمنت لپاره ډېر ښه دی استاد عمر هم داسې دی چې سړی تر تازه شي لکه مونږ په کور کې تم شو لکه کار ما په کور کې هم نشته دلته کې راشو دلته کې خپل وخت ما پاس کو میلمانه وای نو او بس دې چې کوم نه ته سب خلک وای نو او بل چې کوم نه نو دغه کو دا لیک چې دی نو دا مونږ غوږ دی لکه ها دا د دې ته ما شپه کې وکړو بلدا اجي صاحب چې دلته چې تاسو نه شي یقینا چې ډېر زیات کولای ما ول او بلدا چې تاسو ټول ماته جوړ یو عمر کاري او یو مرګري راته کاري مرګري کاري ټول جی مرګري دا زما رور ده او تاسو مې جوه له کومه کیږي تاسو خو بیا ډېر په خوان او په مزو سره د خپل بخانی خبري را یادول او په دې خپل ذکر به تاسو نه شي بالکل یا کولی جو شتا نه مخې جو دې سره لګیاو مخندول مې اوري خبري مو بری مو د بخانی کولی جو چې کوم دنو بخل لیدل بس دا ډیر زیات زه خوشاله سم الله پاک تاسو ته قصې خوشاله او آباد ساتي الله یو خوشاله کوي